نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين صدق الله العظيم سورة الشعراء نرلسم پارا یوسل شپک او یایم نمبر آیت فمغفرکو کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل واقعات دلوت علیہ السلام او دا قوم بیان شو اس پدیرکو کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل واقعات دا حضرت شعیب علیہ السلام او دا حق دا قوم بیانی اللہ جل شانہ شعیب علیہ السلام فالقوم مدین تبلیغ او نبوت و تورک چت دی مدین دی خلق تا زما پیغام ورسو دی شعیب علیہ السلام واقعہ بصورت ہود کی تفصیل سرا ذکر شوید شعیب علیہ السلام دی قوم تا اللہ جل شانہ پیغام ورسو ویتوی چیزد اللہ جل شانہ دا طرفنا تاسو تا پیغمبر راگلیم تاسو دا یو اللہ پاک نیرہو کئی پاک ایمان روڑی او زمان تابداریو کئی ماقبل پیغمبر امانی دا کم دین چی تاستا زبیانوں پا دی دین باندی تاستا نجس مزدوری او بدلا نغوارو دا دی بدلا وما رب العالمین راکوی شعیب علیہ السلام پا قوم کی یو خاص فساد او قباحت چی دوی دا کفر شرک سرسر دا ناب طول کمی کو تاہی کو خلق نبیسیز دا زان دا پارا پورا وصولو او بیا بے چی چال ورکو نپاغی کی بے ناب طول کی کمی کو دی بدا کو تاہی کولا دا دوی دا قباحت شعیب علیہ السلام دیتوی تاس ایمان نوڑی او دا غلط کار ناجائز کار پریگ دی زکدا پزمک کی فساد دی چی حرام مال خوری حرام مال زکا خوری چی تاس خلق لا پیسی پورور کوئی نخبلی سودات دینا پور اخلی او دا خلق نا پیسی پور اخلی او سودا ورلکم ورکوینو دا کار استاسو حرام دی ننم زمان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا امت بازی بیکارا او بازی ناپوی خلق پناب طول کی کمی کو تاہے کی سودا چی در کی نپیو تولا او چکلے روڑی وزان لے بیا اتلی بیا پکی کمی وزن کم وی ایمان کم وی فدی باندې اللہ پاک دا شعیب علیہ السلام قوم حلاک کڑی لیکن دا نبی علیہ السلام امتیان چی دا نبی علیہ السلام دعاگان ورسردی زکا بچ دی چی دی سر دا نبی علیہ السلام دعا دا ورنہ چی دوی دا کمی کو تاہی پا دیناب طول کی قولو دا پخوانو قومنو پشان پا اللہ پاک بھی ہم حلاک کڑی سونا کمی کو تاہی خلق لن بقوائیو کمی کمی طریقے دے ناب طول کمی دا پارا خلق انک چاہتا سی کڑی پا دیکھانے کے لاندی چکم آغا ڈکن والا شیزوی اغتی نبو باسین و کم از کم پا کیلو کی چٹاکے نا زیاد کم شد بعض دا سکی دا اس پنی پی دیتلی پسی لاندی کانے اولگی مقناطیس چکل پکی سودا واجی بٹن والا وہی نو ڈائریکٹ آگے کے وزن سے واش دا قسم قسم کمی خلق کی بازی دا سی کئی سبزی بدل پا شاپر کے واچی او بل شاپر کی بے خراب آجوری لا سرب دل بدل کیا خراب مطال در کی او غصم ازان تو واپس گاڑے کے واچی یا بازی دا سی کئی پے بخرسی تاتوی جدا میں دل کیلو در کی چکلے پا دکان کی اتلی باغی کی مکمی بھی دادر شعیب علیہ السلام دا قوم اگر کارون دی چی دا نبی علیہ السلام امتیان یا ہم دا حرام کار دی لگ پرا
حلال د ډیر حرام نه لږ حلال مال دا د پیدې ځکه مال سړی د خپل ضرورت لپاره پیدا کړي چې په حلال د ضرورت پوره کېږي نو حرام ته سکه حرام دې وګټه ضرورت هم پوره نشو آخرت هم برباد شو الله دې موږ او تاسو د حرام مال د خوړلو پسند بیا شعیب علیہ السلام دې قوم ته الله د یووالي دلیل وایي چې تاسو د هغه الله نه ویریږي چې تاسو پیدا کړی او تاسو نه وړاندې تاسو مشران هم پیدا کړی یوازې تاسو نه تاسو بلار نیکه خاندان هم الله پیدا کړی هغه الله ومني هغه ایمان وروړي او دا غلط کارونه پرېږدي شعیب علیہ السلام قوم د شعیب علیہ السلام به ادب وکړه چې ته دا خبره کې نعوذ بالله دا ته ګډې وډې لکه د سړی چې دماغ کار نه کوي او لیونی وي ګډې وډې وایي دغه شان بې ادبي د شعیب علیہ السلام وکړه وایي دا ته چې کومې خبرې کې دا خو داسې ښکاري چې په تا جادو شوي دي او ته دا ګډې وډې وایي که دا غلط کار دی غلط وي او دغه خلک غلط نو هغه غلط کار نه مني چې څوک ورته غلط وي او بیا دې شعیب علیہ السلام دې قوم دې نور ته چې تاسو د تابعداري ونکړي ځکه شعیب علیہ السلام ته چې زمون پشان سړی ستاسو زمون سفر کړی نو موږ چې ستا مرګي کیا کو ستا تابعداري کو دا خو نه پوهیدا لہذا زمون خیالدار چې تدرو جن نعوذ بالله او سورۃ هود کې تیر شوی شعیب علیہ السلام ته قوم زمون خیال دا چې تا به موږ ځان لمشر جوړو او تا خو زمون د بوتان او زمون د غلطو کارونو تردید شروع کو دا ځکاري د زمون د بوتان ازار وای سورۃ هود کې دام تیر شو شعیب علیہ السلام نے مطالبه کې چې تم ته عذاب بد باندې الله راولي زد اسمان نه خو یو ټوټه را وګرځو شعیب علیہ السلام تو فرمای پدی ارس باندې زمار ویری چې دی غلط تکذیب کو الله جل شانه پدی باندې اول نا باران بند د دې خیال دار هغه چې بهر اوریز رالا اوریز نبی الله جل شانه د اور باران اورو او پدی طریقې سرا د شعیب علیہ السلام ټول قوم الله پاک هلاک معلومه دا شو چې د پیغمبر په مخالفت کې دی عذاب ومند کله پیغمبر تابعداري کړې وا او خبره منلې وا الله یې منلو او د خپل دی غلط کارونو نه منشيو الله بنجات ورکړو الله جل شانه دې موږ تاسو ته د پیغمبر د تابعداري توفیق راکړي نو فرمایي کذب اصحاب الایکه المرسلین تکذیب کړو ملګرو یا خاوندانو د زنګل د پیغمبران شعیب علیہ السلام قوم جو د دې سره خوا کې زنګل او غینه بدی پیدا اخیستل اذ قال لهم شعیب الا تتقون قال جویدی ته شعیب علیہ السلام تاسو نه یریږئ انی لکم رسول امین یقینا استاذ رسول امانت دار فاتقوا الله واطيعون بس الله تابعداري کوي الله نه یریږي زما تابعداري کوي ما پیغمبر امنه وما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمين او زنقوالم تاسو نه په دې دین باندې سبدا نه د بد زما مگر پر رب العالمین باندې دا او فل کیل ولا تکونوا من المخسرين تاسو ورکی پیمانه تاسو مکیږي د کمی کوونکو نه وزنوا بالقسطاس المستقيم او تاسو وزن کی په پیمانه برابر باندې ولا تبغسوا الناس اشياءهم ولا تعثوا في الارض مفسدين او تاسو مکموي د خلکو سيزونو تاسو مگر دي پزمک کی فسادیان واتقوا الذي خلقكم والجبلة الاولين او تاسو یریږي د الله پاک عذاب چې تاسو پیدا کړو په خواني خلک پیدا کړی دي قال انما انت من المسحرين بيقينا تجي پتا باندې جادو شوی دي وما انت الا بشر مثلنا وان ظنك لمن الكاذبين او تني مگر زم پشان یو سړیو مون خیال نه کو پتا باندې
وَإِنَّ ظُنُّكَ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ يَقِينًا من گمان کو پتا خانه چې خامخا ته د درو جنونه فاسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين پس تر وردو پنګ باندې او ټوټه د اسمان د طرفنا کچری تید رښتونونه قال ربي اعلم بما تعملون او شعیب علیہ السلام زما ربي کی فکارون استا سبحان فكذبوا فاخذهم عذاب يوم الذله پس دې تکذیب کو د شعیب علیہ السلام پس ونه ویل العذاب د ورځې د اوریه چې د اوریه سورې په او دا غینه پور را ورید انه کان عذاب یوم عظیم یقینا او دا عذاب د لوی ورځې ان فی ذلک الآیه یقینا پدی واقعہ کی خامقاد اللہ پاک د وحدانیت نقلا وما کان اکثر المؤمنین و اکثر د مؤمنان وان ربک لهو العزیز الرحیم او یقینا استعرب چې خامقا غالب اور رحم کو ان کے ذات دی واخذ